Vreau rezulta o oră, da, da, disă, că eu nu fac ghi, până, până. Nu ne zăma cu urmar, că zăma mă te mără cu urmar. Zăma pe cu urmă de. کتون کو تاسو د دې والد سره د جړا فریاد او دا کومي چغې چغه وخی دا تاسو واوري دي په کاتلنګ کې یو ماشوم چې هغه په مور سایکل باندې راسته او بل کس هم ورسره چاغوي با په دغه وخت کې سکول تتل نو یو ټرالې وال راغله دي هغه د دوی نه مخکې کېدو نو چې کله مخکې کېدو نو دغه ماشومان چې کوم دي هغه دغه ټرالې لاندې راغلي دي په دې کې دغه اورکوټه د دولسو کالو ماشوم چې کوم دی ارسلان شاه هغه وفات شو دغه والد صاحب سوی راشي زستاسو مخې ته دا میسج ږدم دا وګورئ چې دا والد صاحب سوی دا ترې سوی دا وګورئ د دوی د جلا فریاد وګورئ زه ور رسول ته وګورئ تا دا دیسه کې یو نه پکې کېږي پلته پلته نه نه زما کور نار که زما به تر کور نار کې زما په کور هم دی سبب د دې اٹک شاده بل په کوری بل زبد شکرې بابا د ګل بل په کوری مون شکرېواله وټک شاواله چې ترسو پوری دا بنګړی لا سوتا چولی مروز وبل د یو بل غریب په کورو او دا جنازې به مونږ اوچتو او پیسې چاته سي دې ټول دې غټان خپل کو ته ځی کنه دا چا دي چې دا به بربادي کو کا سم زم کر غم دی زم کر غم دی او دا به او دا به سبا د بل په کوری د ټولو پولیس والام دوی ما دی اے سی تم ویم ڈی سی تم خدای او رسول تا وره سبا به د بل چا کور مار کړي ته نو برباد کړو دې ظالمان زتونه کوي په ټیکټر باندې زتونه کوي یو طرف دا ورته کوي بل طرف دا ورته کوي ته بل دنیا غار کو پرګا کړه ته نو برباد کړو اس دا د سوال کو بنه تر دا کوم دې ټیکټر ورته د ذکر بابا او خلکو ته سوال لګ دی خر د دې دا روټا مو کې خو به رسول ته وره تا دا دې څه کې یو د پخ کې کې بل ته بل نه نه زما کور نار کا زما ته تر کو نار کې سوال کوم دی خپل دې چې دا انت سوک دی دې دې سپیزر دا وې چې دې ته وې دا روټا مو کې سوال در تکو بنه کتون کو تاسو دا ویډیو وکتله دغه کې دا والد صاحب او دغه ترې چې کوم دی اجړا فریاد کوي دغه د دوه سکاله ماشوم ارسلان شاه چې کوم د ټرالی لاندې راغلی دی په مور سایکل باندې او په اق وخت کې وفات شوی دی نو ډېر د افسوس خبره ده زه صرف دومره وایم هغه ډرایورانو حضراتو ته هغه خلکو ته چې چا سره ټیکټر ټرالی دي هغه خلکو ته چې چا سره بس دی هغه خلکو ته چا سره جیپ دی هغه خلکو ته چا سره چې ډاکسینې دي هغه خلکو ته وایم چې یاره فرض که تاسو یو ځای ته ځئ نو ستاسو مخې دا مور سایکل راشي بیا خاص کر په مور سایکل باندې چې هر څوک وي ګوره د مور سایکل لږ د شان لار وي دومره نه وي نو تاسو احتیاط کوئ یو منټ دوه منټه دغه مور سایکل ته ودرېږئ بیا چې په سار کې تاسو ځئ نو تاسو ته پته ده دا ماشومان ځي سکول ته تاسو دې ګلالي ماشوم ته وګورئ تاسو ته به د سکرین باندې سایډ ته راځي که نه دا به هم د چا د زړه ټوکلی نو په دې کور باندې بس تیریږي په دې مور او پلار باندې بس تیریږي هغه پلار چې کوم جړه فریاد کوي ستاسو مخې ته مې کېښود نو ډېره د افسوس خبره ده منم تاسو ته به په هر کس ته به په کور کې بیماری وي د بیمارۍ هم درته اوس وایم چېره بیماري وي او تا ګاډي له سپیډ ورکړی یو لایټ ولګوه د لایټ سره سره لږ هرن استعمال هم کوه لږ په احتیاط باندې هم ځه ضروري نه ده که ته ډېر سپیډ وې نو خدای مکه که ته دلته خوږ شي نو خو هغه مریض دې هم خوږ کوو تا ځان هم خوږ کوو ته خو هغه ځای ته ونه رسېدې که نه نو کم از کم لږ احتیاط کوئ بیا هغه د ټیکټر ټرالی والا ته هغه حضراتو ته وایم چې تاسو چرته هم ځئ تاسو د یو ځای نه کرش راوړئ شګه راوړئ هر څه چې راوړئ که خښته راوړئ که سلیپونه راوړئ که هر یو چیز راوړئ نو تاسو په دې لارو باندې لږ احتیاط کوئ ځکه دغه ټیکټر ټرالی ګوره ډېر زیات زورور وزن لري نو که تاسو چرته په مور سایکل باندې ورشئ یا په چا ورشئ هسې هم دی لږ ولګېدو نو دی به راپریوځي نو دغه د والد صاحب دغه جړا فریاد او د سره د دغه تره دا جړا فریاد تاسو واورېده بیا چې دا هر روډ دی اوس ماته دغه روډ پته نشته خو دغه علاقه زما تاسو سره مینشن کړه چېره دا کاټلنګ طرف دی نو ډېره د افسوس خبره ده او الله دې دغه کورنۍ له صبر جمیل ورکړي موږ به دعا کوو الله دې دغه ماشوم وبخښي او څوک هم نه غواړي چېره زه د چا ماشوم ووامه یا زه څوک ووامه یا زه په ګاډي څوک ووامه دا د چا په زړه کې نه وي خو دا یو حادثه وي چې هغه راشي نو به زه به دا ویم چې دا یو حادثه هم وه او دا یو احتیاط نه مو ځکه چې دې له پکار وو چې دې احتیاط کړی وی نو کم از کم لږ لږ احتیاط خامخا کوئ ګوره
تاسو ارچا سره چې موټر دی غټ غټ گاڑی دی ناغوی دی لگ احتیاط کوي چې دا کم په موټر سایکل باندې څوک روان وي ناغوی ته د خیر دی لک شان ګوري دومره نه خو منټ دو منټه دی ویل ورکی چې کله دی ته وړي نو هغه به خیر په خیر خیر خیریت باندې با هغه در نه بچکیږي نو کچرته دا لګ مولګی دا موټر سایکل والا د هر یو سیس سره ولګید نو دا خو ډیر کمزور سیس دی بیا را پریوزی نو بیا نقصان جوړ شي خدای مکه هغه کس چې کم په هغه موټر سایکل باندې وي هغه زخمی شي هغه وفات شي نو ډیر د افسوس خبره ده موږ به احتیاط کوو موږ چې په هر ځای کې خپل ګاډي چلو که خپل موږ سره ټیکټري دي که ټرالین دي که موږ سره جیپونه دي که موږ سره بسونه دي نو موږ به ډیر احتیاط کوو خو ټول پښتانه به ډیر احتیاط کوي ځکه چې دا ګلالۍ ماشوم تاسو وینئ که نه دا قسم په ذات د الله په زړه کې لار کوي نو دا چا د زړه ټوکړه وه او الله پاک دی هغوی له صبر ورکړي موږ دعا کوو او څوک هم نه غواړي چې یاره زه د چا بچی مړ کړم یاره زه د چا ورور مړ کړم خو دا یو حادثه وي بد دا دې الله پاک وبخښي او زه صرف دومره وایم چې د دې ویډیو نه صرف دومره مقصد والی چې کم از کم تاسو سره هر قسمه ګاډی وي نو لږ په احتیاط باندې ځئ او لږ د دې موټر سایکل والا ته چې کوم د موټر سایکل والا دي نو دوی ته لږ لږ ګورئ بیا د موټر سایکل والا ته مې هم چې تاسو په دغه لارو باندې ځئ نو د موټر سایکل یې داسې داسې کوئ مه لږ په طریقه باندې ځئ سپیډ مه وهئ دا ډېر کمزورې سیز دی نو تاسو خو بار ته وځئ په دغه روډ باندې خپلې موټر سایکل یې چلوئ خو بیا کور ته غم راوړئ که نه مور او پلار هم د څه نه خبر نه وي نو کوشش کوئ چې د خپل کور دپاره خوشحالۍ نه پیدا کوئ غمونه د خپل مور او پلار دپاره مه پیدا کوئ دغه ماشوم دې الله پاک وبخښي او الله پاک دې اته واڼه جنته ورکړي موږ به دعا کوو الله پاک دې دغه کور والا له بیا دغه پلار مور له او دغه ترون له دې الله پاک صبر ورکړي دې سره خپل ورور ماجد علي صاحب له ورکړي اجازت په لوی الله مسپارم د الله پامان.